बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़ा अब्दुलबासित یم او تاسو ګورئ پښتو ټیک اکیډمي. په دغه لیکچر کې به موږ دا وایو چې مایکروسافټ آفیس 2021 به څنګه را ډاونلوډ کوو. نو د مایکروسافټ آفیس 2021 د ډاونلوډ کولو لپاره موږ سره د دوه شیزونو ضرورت دی. یو آفیس کسټمایزیشن ټول او دویم موږ سره آفیس ډیپلویمنټ ټول. د دې دواړو شیزونو د ډاونلوډ کولو لپاره به زه مایکروسافټ ایچ ته به راشم او په مایکروسافټ ایچ کې به ځان سره ګوګل به اوپن کړم www.google.com او دا به انټر کړم. نو دا ما سره ګوګل اوپن شو. دلته به زه ټایپ کړم آفیس کسټمایزیشن ټول او دا به انټر کړم. کله چې دا انټر کو په دې پیلنی لینک باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې پیلنی لینک باندې کلیک وکړو نو تاسو سره به داسې یو انټرفیس راشي. دلته به ورته تاسو د خپل سیسټم ټایپ سلیکټ کړئ چې 32 بیټ دی که 64 بیټ. نو که تاسو د خپل سیسټم ټایپ معلوم نه وي نو را به شئ او دیس پی سي باندې به رایټ کلیک وکړئ، پراپرټیز ته به راشئ. کله چې پراپرټیز ته راشئ په سیسټم ټایپ کې تاسو کتلی شئ چې زما سیسټم 64 بیټ دی. نو زه به ورته په هغه ځای کې 64 بیټ به ورته سلیکټ کړم. د 64 بیټ د سلیکټ کولو نه وروسته به آفیس سوټ کې به ورته تاسو آفیس ایل ټي سی پروفیشنل پلس 2021 والیوم لایسنس دا به تاسو سلیکټ وکړئ. د دې سلیکټ کولو نه وروسته نور به پکې داسې خاص چینجز نشته دی. په دې ایپس کې تاسو ورته ایپس سلیکټ کولی شئ چې کم ایپس تاسو په دې کمپیوټر کې یوز کول غواړئ. نو که چېرته تاسو ایم ایس اکسس یا سکایپ یا ون نوټ یا پاور پوینټ دا نه یوز کوئ نو دې ځای نه 1 by 1 آف کولی شئ. خو زما ټول په کار دی نو دې وجې نه زه به ټولو ته به چیک آن کړم. ما دا ټول سافټویرز په کار دی، مکمل پیکج مې په کار دی نو دې وجې نه ټولو ته مې چیک آن کو. دا به نیکسټ کوم. کله چې دا نیکسټ کو په دې ځای کې به ورته لینګویج به ورته سلیکټ کړئ. لینګویج به تاسو همیشه یونایټډ سټیټ والا یو ایس والا انګلیش به تاسو سلیکټ کوئ. انګلیش یونایټډ سټیټ دا به ورته سلیکټ کړئ او دې ځای نه به نیکسټ کړئ. چې نیکسټ هم کو بس دې کې داسې څه خبره نشته، سمپل نیکسټ باندې بیا کلیک کوو. بیا دلته یو آپشن دی ان انسټال any MSI version of Office including Visio in projects دا به تاسو چیک آف کوئ. به کله چې دا آف کو بیا به دا نیکسټ کړئ. بیا به په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. بیا به په نیکسټ کلیک وکړئ. اخیره کې به په فینیش باندې کلیک وکړئ. کله چې په فینیش باندې کلیک وکړئ دلته به په ایکسپورټ باندې کلیک وکړئ. په ایکسپورټ د کلیک کولو نه وروسته به تاسو په آفیس اوپن XML فارمیټ باندې کلیک والئ او دا به اوکې کړئ. کله چې دا اوکې کو I accept the term in the license agreement دې له به چیک آن کړئ او دا به ایکسپورټ کړئ. کیپ باندې به کلیک وکړئ نو تاسو سره به دا فایل کمپلیټ ډاونلوډ شي. کله چې دا ډاونلوډ شو زه به دا فولډر اوپن کوم یا که دې ځای نه اوپن کوئ نو دلته راشئ دیس پی سي له او دلته به په دې ډاونلوډ فولډر کې تاسو سره دا کنفیګریشن فایل پروت وي. دې باندې به زه رایټ کلیک وکړم او دا به دې ځای نه کاپي به کړم یا به یې کټ کړم او دیس پی سي ته به راشم. په دیس پی سي کې به سی ډرایو ته به راشم او په دې سی ډرایو کې به دلته یو نیو فولډر به جوړ کړم، نیو فولډر او په دې کې به دا پیسټ به کړم. ښه د آفیس کسټمایزیشن ټول چې کوم کار هغه موږ وکړو. اوس راځو د آفیس ډیپلویمنټ ټول کار ته. نو پهله خو به موږ آفیس ډیپلویمنټ ټول ډاونلوډ کوو. به د ډاونلوډ کولو لپاره مایکروسافټ ایچ ته راځم. دلته ګوګل اوپن کوم www.google.com. کله چې ګوګل اوپن کو دلته به ولیکئ آفیس ډیپلویمنټ ټول او دا به انټر کړئ. په دې پیلنی لینک باندې بیا کلیک کوم. کله چې دلته کلیک وکړو دلته به په دې ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره به ډیپلویمنټ ټول ډاونلوډینګ سټارټ شي. ښه دا ما سره ډیپلویمنټ ټول ډاونلوډ شو. بس زه په اوپن فایل باندې کلیک کوم. په دې ډیپلویمنټ ټول کې یو څو فایلز دی هغه ایکسټراکټ کول غواړي، مطلب دا چې هغې کې بند دي اوپن کول غواړي. زه به دا یس کړم تر څو دا ایکسټراکټ شي. دلته به دا چیک په آن کړم او دا به کنټینیو کړم. ښه دلته به له دیس پی سي له به راشم او په دیس پی سي کې به سی ډرایو له به راشم او میک نیو فولډر به جوړ به کړم او نیم به ورکړم آفیس. ښه دا به اوکې کړم او دا به ما سره ایکسټراکټ بشي. فایلز ایکسټراکټډ سکسسفولي مطلب دا چې هغه فایلونه ما سره ایکسټراکټ شو. ښه زه به دا بیا لږ کلوز کړم او د سی ډرایو له به راشم او هغه آفیس فولډر ته. دلته ما سره آفیس فولډر دی
او دې ځای نه دا سیټ اپ ډاټ ایکس زی چې کوم دی دا به زه کاپي کړم دې ځای نه، او چې کاپي م کو هغه نیو فولډر چې ما کوم جوړ کړی و کنفیګریشن فایل مې چې پکې اچولی و دا دې کې به دا پیسټ کړم. کله چې دا پیسټ کو اوس بس زموږ ډېر سمپل کار پاتې دی. په سی ام ډي کې به زه دا فولډر به اوپن کوم. نو په سی ام ډي کې د دې فولډر د اوپن کولو دپاره زه به دلته رایټ کلیک به وکړم، لیفټ کلیک به وکړم سوري، او دلته به په دې رایټ کلیک وکړم او دا پات به کاپي کړم. کله مې چې دا کاپي کو د سرچ ته راځم او دلته سی ام ډي سرچ کوم، سی ام ډي. کله چې سی ام ډي سرچ کو دا به رن ایز اډمنسټریټر به کوي، دې ځای نه به رن ایز اډمنسټریټر کوم. نو ګوره دا ما سره سی ام ډي اوپن شوله. اوس د دې فولډر ته د راتلو دپاره به زه ولیکم سی ډي. سی ډي مطلب چینج ډایرکټري، دا خپل فولډر کې چې ته کوم ولاړې دا چینج کا، کوم فولډر ته چینج کا، د نیو فولډر ته راشه. نو زه به راشم دا به انټر کړم. نو کله چې دلته دا نیو فولډر داسې راغو که بل څه لیکئ راغی نو مطلب دا چې دا دې فولډر ته رانغو، خو که دا نیو فولډر راغو نو مطلب دا چې دا زموږ ډایرکټري په سی ام ډي کې دې فولډر ته دې ځای ته راغله. د دې سیټ اپ ته رن کولو دپاره موږ سره دلته یو کمانډ لیکل پکار دی. هغه کمانډ به موږ د ګوګل نه به رالو. زه به واپس به دا براوزر اوپن کړم او دلته به ګوګل اوپن کړم www.google.com. ګوګل هم چې کله اوپن کو دلته به ولیکې آفس ډیپلایمنټ ټول 2021 دا به ورکوي، دا به انټر کړي. کله چې انټر پریس کو بیا به په دې پیلني لینک باندې کلیک وکړئ. نو چې په دې پیلني لینک باندې تاسو کلیک وکړئ نو دا به تاسو سره اوپن وشي. ښه دا موږ سره اوپن شو. اوس دا به لاندې ډریګ کړئ. کله چې تاسو سره انسټال آفس ال ټي سی 2021 by using the office deployment tool دا راغی نو دلته موږ سره دا کمانډ لیکلی دی. کنسول مطلب دا چې دا د سی ام ډي کمانډ دی. دې ځای نه به دا کاپي کوي. چې کله دا ټیک راغو نو مطلب دا چې دا کاپي شو. دلته به راشئ او دا کمانډ به پیسټ کړئ، او چې پیسټ دی کو په سی ام ډي کې نو انټر والو نو ستاسو انسټالیشن به سټارټ وشي. نور به دا هر څه کلوز کړئ او بس دې ته به صبر به وکړئ چې تاسو د انسټالیشن کمپلیټ شي. نو دا موږ سره ډاونلوډینګ سټارټ شو. تاسو دې ځای نه کتی شئ چې 2% وشو. زه به دا ویډیو فلحال سټاپ وکړم چې ډېره لانګ را نشي. نو تاسو کتی شئ چې ایم ایس ورډ ما سره بالکل پراپر انسټال شوی دی. داسې که زه راشم ایکسل هم تاسو چې کولی شئ، ایکسل به ورکړم یا پاور پوینټ به ورکړم. نو تاسو کتی شئ چې مایکروسافټ آفس ما سره بالکل پراپر انسټال شوی دی. So that is enough for today. Keep learning and keep exploring.